وسره دي خوا کورونه دي په دې د د ګولرو د ماشي دې راغسته وو ټوپکی ماشینان راغسته وو دا کسان کا بلیاری پاسول ما ته ډیله پونو شو یرا دا شان دي کسان راغلی دي ګندپ نه نو مارته دا ولي ویره موږ را کسان پاسو را خو زمنګ زای دي ما کاغذ راړې نو شا ما تاسو کو نو موږ ماشینان راړل ټوپاینا او چیرې نو در ماشي جوړ د ګل روز د ماشي جوړ نو دلته خو ما یو څلو پیلو صاحب دی کوم کمانډر دی دا کنه ماشي جوړ وا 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 د ګل روز د ماشي جوړ دا کمانډر چې کم دی ها در ماشي جوړ در کسان راوچت کیږي او دا قبضه کولا دا قبضه کولا کدی خدای له جواب ورکي او مخامخ وو وای دا ډاکټر دی کنه خطا دا دای هغه ما ته زیات نه خالی کوم بیا بل پکې زما ملګری را لې ما نه ادا ز خالی کولې شي स्पीकर جائز اکی ناجائز زم نه سره نو کومه ولکا جائز یو دغه دی ولو دما ټولی محکمې ته بغیر د مردان والا غلونه سپی دغه ته په خبر ته بمزم کمشنر صاحب لا اسلام آباد ته بمزم او کی دیش نور مخ کی ورشمه زما دا ټول دا درخواست دی ما دی غور